افغان حکومت او طالبانو ته د اسماعیل یون پیغورونه د سولې پاړه د غډیره مهمه خبره تر پایه وګوري او مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړي. استاد یون لیکلی کوم پوړو کې شګه نه وي، دروغ خوویلی شي، رشوت اخیستلی شي، فساد کولی شي، دوړې ویشتلی شي، خلک تیر ایستلی شي، پل الوزولی شي، ښوونځي سوځولی شي، انتحار کولی شي، انفجار کولی شي، بمبار کولی شي، ځان هم الوزولی شي او بل هم الوزولی شي، په داخل او خارج کې سوداګري کولی شي، ځان پلورلی شي، بل هم خرڅولی شي، ضمیر پلورلی شي، بندونه جوړولی شي، بندونه الوزولی شي، په هوایي دهلیز کې ګرځېدلی شي، ټاکنو کې درغلي کوی شي، ځان شرموی شي، تر ځمکې لاندې د ګناه او عذاب کچه معلوموی شي، د جنت باغچې او د دوزخ لمبې بیانولی شي، یو دوه درې ښکاره او نه لس پټې میرمنې کولی او پاللی شي، خپل جیب ډکولی او د بل جیب تشولی شي، کونډې او رنډې، یتیمان او بې وزلې ډیروی شي. څه روا او ناروا نه دي چې تاسو یې نشئ کوی، هر څه کولی شي، خو یوازې سړیتوب او سوله نشئ کولی. آیا سوله تر دې ټولو نورو کارونو سخت کار دی او یا زیات لګښت غواړي؟ نه، هیڅکله نه. که ستاسو په وړو کې شګه نه وي، نو ژر د خونړي جنګ ته د پای ټکی ایښودلی شئ. جګړه تر سولې زر ځله سخته ده، نو چې جګړه کوی شئ، سوله هم کولی شئ، خو کله چې خپل ضمیر سره مشوره وکړئ، دا ځل د ضمیر او ایمان خبره ده. راشئ د دې مظلوم ولس په خاطر خپل ګریوان ته سر ټیټ کړئ، خپل ضمیر سره مشوره وکړئ، د خپل قدرت او کاذب شهرت په خاطر نور جنگ ته دوام مه ورکوئ، خپل منځ کې سوله وکړئ. دا ملت دومره صبور ملت دی چې ستاسو له تیرو جنایتونو به هم در تیر شي او د راتلونکي واک او ځواک لپاره به هم درته مشکل پیښ نه کړي. نو د سولې له دې وروستۍ فرصته ټول لازمي ګټه پورته کړئ، کنه نو د ملت سولې او سیلی به مو یو وخت د نابودۍ کندې ته ورټیل وهي. ګرانو کتونکو، تاسو د استاد اسماعیل یون د دغه څرګندونو او مهمو خبرو په اړه څه نظریات ورکوئ؟ خپلې تبصرې او نظرونه مو راسره په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ.